درنو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه به وریم چې ټیټ منظم روغ او صحتمند ژوند به ولرئ. هغو زده کوونکو نن ورځ د الکانو د آیوپاک په طریقه نومېښودنه ده. خو مخکې دی نه چې آیوپاک نومېښودنه کې کوم نکتې دي هغه نه بحث وکړو. لومړی 13 ورځ موږ تاسې الکایل ګروپ ویلی و. الکایل ګروپ مو داسې وي چې که چېرته له الکانو مرکباتو څخه یو هایدروجن لرې کړو الکایل ګروپ لوستل سي. دا CH څلور دی چې یو هایدروجن ته نه لرې کړو CH3 به پاتې شي. دې ګروپ ته چې ویلی کېږي الکایل ګروپ ته میتایل ویلی کېږي. که C2H ولرو بیلګې په توګه یو هایدروجن که ته ناکام کړو C2H5 رابطه دې نوم به څه وي دې نوم به ایتایل شي. یا بیلګې په توګه که موږ ولرو چې C3H8 یو هایدروجن ته ناکام کړو C3H وشي زده کوونکو دې نوم به څه وي پروفایل وي. 13 ورځ موږ تاسې په الکایل ګروپونو هم بحث کړی و او غږېدلي وو. بیا مې دا خبره هم وکړه چې یو څو بیلګې مې دا بیلګې مې ته لیکلي وې یو بیا تکرار کوو زده کوونکو. دا د الکان د کورنۍ مرکب دا 4 کاربونه ورکوي. د ټولې اړیکې وګونې دي دې ته نارمل بیوتان ویلی کېږي. خو که چیرې زه دغه یو هایدروجن د دې نه کم کم کوم ګروپ وشي الکایل ګروپ وشي CH3 زه لیکم چې CH2 رابطه دا الکایل ګروپ د خو نوم یې چې ده نوم یې زده کوونکو نارمل بیوتایل وي. نارمل بیوتایل ګورئ دا ځای کې وکسئ. دا هم د الکان کورنۍ مرکب ده. که زه دا یو هایدروجن ته ناکام کم دې دویم کاربون نه مونږ پوهیږو چې دا کاربون دویمي کاربون ده الکایل ګروپ ده خو نوم یې څه ده نوم به وي سیکنډري بیوتایل. دا ځینې وخت بیا په نومېښودنه کې ډېر مهم ده. زده کوونکو که چېرته دا د الکان کورنۍ مرکب ده 1 2 3 دا یوه ګونې اړیکې دي زده کوونکو. اوس که چېرته دې نه زه یو د هایدروجن کم دا به الکایل ګروپ شي خو نوم به څه وي کوم کاربن نه موږ هایدروجن کم کړو زده کوونکو دې کاربن ته دریمي کاربن ویلی کېږي ځکه موږ یایو چې ترشري بیوتایل. ګورئ نمونه یې مهم دي ترشري بیوتایل. زده کوونکو دا هم د الکان کورنۍ مرکب ده. که چېرته زه دې ځای نه یو هایدروجن کم کم CH3 دي CH2 ولیکو یو دا لومړنی یا اولی کاربن ده زده کوونکو. دا زنځیر که وکسو ګورئ دا زنځیر چې ده دا مت شوی ده ځکه زه لیکم مت شوي زنځیرې پوره موږ تاسې ایزو لیکلو یعنې ایزو بیوتایل دا به څه شي دا به نوم شي. دغه و د الکایل ګروپونو نومونه 13 ورځ مې ته لیکلي وو دا دې اوس مې بیا هم ته ولیکل زده کوونکو. اوس په کتابچه کې سره یاداشت کړئ د الکانو نومېښودنې لپاره لاندې نکتې په پام کې نیسو. د الکانو د آیوپاک طریقې نومېښودنې لپاره لاندې نکتې په پام کې نیسو. اوله نکته ویلې کوي سره زه ته یم اول د اوږد زنځیر انتخابول. د اوږد زنځیر انتخابول زده کوونکو کتابچه کې بیلګه مو سره ولیکئ. د اوږد زنځیر انتخابول څه معنی؟ دا معنی چې موږ یو زنځیر لرو هایدروجنونه نه لیکو زده کوونکو یو کاربون 2 3 4 دا یې 5 دا یې 6 اوږد زنځیر کوم ده ګورئ 1 2 3 4 5 یو زنځیر داسې ده چې 5 کاربونه لري 1 2 3 4 بل زنځیر داسې ده چې 4 کاربونه لري 1 2 3 4 بل زنځیر هم 4 کاربونه لري. موږ تاسې به کوم یو انتخابوو هغه زنځیر چې اوږد وي یعنې ډېر کاربونونه ولري دې ته د اوږد زنځیر چې ویلی کېږي انتخابول ویلی کېږي. داسې که یو بل زنځیر هم شته بل زنځیر کومه ده که چېرته موږ څه رقم ته انتخاب کړو دا زه خاتم کړم ګورئ زنځیر داسې انتخاب کړو داسې ګوره دا مې زنځیر ده خو 1 2 3 داسې کې 4 کاربونه دي دا غلط ده. کوم حالت صحیح ده دا حالت ځکه صحیح ده چې په دې کې څو کاربونه دي
15 کاربونه دي او دا حالت به څه ډول شي دا به سم شي. زده کوونکو آیفاک طریقه د الکانو کې ډېر کوشش وکړئ په دې چې پوه شئ باقي په ټولو پوهیږئ بیا. ها دویمه شماره ولیکئ کچیرې ولیکئ کچیرې په یوه مرکب کې دوه یا له دوو څخه زیات اوږده ځنځیرونه موجود وي نو په دې صورت کې هغه یو یې انتخابوي چې ډېر معاوضات یا څانګې ولري. بیلګه یې داسې زده کوونکو مثال چې ته وایم بیا به ډېر ښه وپوه شي. یو کاربون 2 3 زده کوونکو دا یو مرکب ده په دې کې اوږده ځنځیرونه کس 1 2 3 4 5 شپږ یو ځنځیر داسې دی چې شپږ کاربونه لري. بل ځنځیر وکړه 1 2 3 4 5 بل 5 کاربونه لري. بیا وګورئ 1 2 3 4 5 شپږ بل ځنځیر هم داسې پیدا شو چې څو کاربونه ولرل شپږ. خو کیدای شي دریم هم پیدا شي یا کیدای شي داسې مرکبات تاسې ولرئ چې په هغې کې 4 لوی ځنځیرونه وي یا له دې نه ډېر وي. تاسې به یو کې دا خبره په پام کې نیسئ چې هغه اوږد ځنځیر به انتخابوئ چې ډېرې څانګې ولري. زده کوونکو ګورئ دا مستقیم چې ده دا هم څو کاربونه لري دا هم شپږ کاربونه لري. ګورئ که زه دا یو انتخاب کوم ځنځیر دغه ځنځیر به څو څانګې ولري یوه کې یوه څانګه پورته شوه یعنی د اول ځنځیر څو څانګې لري یوه څانګه لري. د دویم یې وکسئ 1 2 3 4 5 شپږ زده کوونکو متوجه شئ اوس هدف ته رسېږي انشاءالله. ګورئ زده کوونکو دا که اوږد ځنځیر فرض کړو 1 2 3 4 5 شپږ کاربونه شول څو څانګې لري یوه څانګه 2 څانګې 3 څانګې. دغه دویم اوږد ځنځیر چې دا 3 څانګې لري هغه اوږد ځنځیر به انتخابوي چې ډېرې څانګې ولري. زه باور یم چې په دې به هم پوه شوي وئ. دریمه شماره کې ولیکئ په کاربونو باندې له هغه طرف څخه شمارې لیکو چې معاوض ورته نږدې وي. بیلګه یې څه ده؟ بیلګه یې داسې ده 1 2 3 4 5 بیلګې په توګه دا هم اوږد ځنځیر ده داسې کې یو معاوض لري CH3. د اوږده ځنځیرونه چې کومې څانګې پکې کېږي دې ته معاوض ویلی کېږي دا هم اوږد ځنځیر. اوس دې نه دا څانګه میتایل پورته شوی دې ته څه ویلی کېږي دې ته معاوض ویلی کېږي یا په کومو کاربنو چې شماره رونه شي معاوض ده. اوس زده کوونکو دا معاوض ځنځیر چپ طرف ته نږدې ده که ښي طرف ته چپ طرف نه په دویم کاربن نه ده ښي طرف نه په څلورم کاربن نه ده ځکه شمارې دې طرف نه لیکو 1 2 3 4 5 دا شمارې سمې دي. که څوک دې طرف نه ولیکي 1 2 3 4 5 معاوض په څلورمه شماره راغلو دا حالت به ناسم وي سم به نه وي. څلورمه شماره ولیکئ سره که چیرې په یوه اوږده ځنځیر کې معاوضات له دواړو طرفونو څخه عین فاصله یا یو شان فاصله ولري نو په دې صورت کې به ولرو چې که چیرې په اوږده ځنځیر کې معاوضات له دواړو طرفونو څخه یو شان یا عین شان فاصلې ولري نو په دې صورت کې لرلی شو چې به کوو زده کوونکو مثال چې ته حل کم بیا خو پوهېږئ. ګوره زه لیکم چې 1 2 3 4 5 بالاخره شپږ دا ځینې یو معاوض ده CH3 دا ځینې یو معاوض شته CH3 په دا ځینې یو معاوض شته CH3 موږ تاسې اوږد ځنځیر دغه کوم ځنځیر ده دا مستقیم ځنځیر. اوس په دې ځای کې که ځنځیر چپ طرف نه وکړو په دویم کاربن معاوض ده که ښي طرف نه وکړو په دویم کاربن نه ده. اوس شمارې کوم طرف نه لیکئ
تاسو به داسې وکړئ چې چپ طرف نه کاربنونه شمارې ولیکئ، ښي طرف نه یې ولیکئ. داسې یو شماره، دوه، درې، څلور، پنځه، بالاخره شپږ. چپ طرف نه ښي طرف ته ولیکل، ښي نه چپ طرف ته ولیکئ. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، بالاخره شپږ. اوس یوازې هغه شمارې سره جمع کړئ چې یعنی د معاوضو کاربنو شمارې سره جمع کړئ. دا اوله شماره معاوض نه لري، دویمه شماره کې معاوض شته، ولیکئ چې دوه جمع یې. دریمه شماره نیم چې شته معاوض شته، درې. څلور نه لیکو ځکه معاوض نه لري، پنځه لیکو، دوه جمع درې جمع پنځه. شپږمه شماره نشته، دوه جمع درې پنځه جمع پنځه مساوي څو شو؟ لاس شو. معاوضو کاربنو مجموعه لاس شو. ښي نه چپ طرف ته امکسو. اوله شماره معاوض نشته، نه یې روښانه. په دویمه شماره معاوض شته، جمع. دریمه شماره نشته، په څلورمه شماره هم شته، دوه جمع څلور او جمع پنځه. پنځه څلور انه، انه جمع دوه څو شوه؟ 11 شوې. ښي نه چپ طرف ته معاوضو کاربنو مجموعه 11 شوه او د چپ نه ښي طرف ته د معاوضو کاربنو مجموعه لاس شوه. هغې طرف نه به تاسو شمارې لیکئ چې د معاوضو کاربنو شمارو مجموعه کمه وي، یعنی د چپ نه ښي طرف ته مجموعه لاس روغله. دا صحیح حالت ده دا شمارې، او د 11 چې ده سم حالت نه ده. معنا چیه ده؟ معنا دا ده چې ښي نه چپ طرف ته شمارې دا غلطې دي او چپ نه ښي طرف ته دا سمې دي چې مجموعه څومره شوه؟ لاس شوه. پنځمه شماره لیکو. د معاوضاتو نومونه باید د الفبا یا الفابیټک سیستم مطابق واخیستل شي. د معاوضاتو نومونه د الفبا سیستم مطابق باید ذکر شي یا واخیستل شي. الفابیټک څه معنا؟ A B C D کنه، د الفابیټک سیستم ده. اوس یوه بیلګه لیکو. یو کاربن، دوه، درې. زده کوونکو داسې کې یو معاوض ده CH درې ده، داسې کې چې C2H پنځه ده. اوس دې معاوض نوم څه ده؟ دې معاوض نوم میتایل ده. ګوره الکایل ګروپونه دي، دا موږ ته په درد وخوړل شول. او دا څه دي؟ دا ایتایل ده. دې نوم څه ده؟ ایتایل ده. اوس په نوم ښودنه کې اول باید کوم یو ذکر شي؟ په انګلیسي حروفو کې اول ام مخکې ده که ای مخکې ده، A B C D E مخکې ده، اول به تاسو چا نوم ذکر کوئ؟ اول به ایتایل نوم وخلی، هغې نه سټ کې بیا چا ترسئ بیا به میتایل نوم ذکر کوئ. شپږمه شماره. که چیرې په یوه کاربن دوه یو شان معاوضات موجود وي، نو په دې صورت کې د نوموړي کاربن شمیره دوه ځله لیکل کیږي. بیلګه یې داسې که چیرې په یوه کاربن دوه معاوضات یو شان موجود وي، نو په دې صورت کې د نوموړي کاربن شماره دوه ځله څه کیږي؟ دوه ځله لیکل کیږي، خو په منځ کې به کمال لیکئ. بیلګه یې داسې ده. موږ لرو یو کاربن، دوه، درې، څلور او پنځه. زده کوونکو داسې کې یو معاوض ده CH درې او CH درې. زده کوونکو دا یې موږ اوږد زنځیر. ګوره شمارې به کوم طرف نه لیکو؟ چپ طرف نه، ځکه چې دا طرف نږدې ده. یو، دوه، درې، څلور، بالاخره پنځه. دغه دویم کاربن نه دواړه معاوضات یو ډول رول دي، ځکه زه لیکم چې دوه کاما به ویر کوي. بیا به څه ولیکئ؟ دوه، ځکه موږ تاسو یې لیکو که چېرې یوه کاربن نه دوه معاوضات یو رقم ته ورشي، هغه شماره به دوه وره ذکر کوئ. دوه دوه او دای میتایل. وروسته بیا نوم وخولو میتایل. اوږد زنځیر څومره ده؟ پنځه ده. په اخر کې پینتان. زده کوونکو ارڅو څومره شماره ده؟ که چیرې اوږد معاوض موجود وي،
کچیرې په یو مرکب کې اوږد معوض موجود وي نو په دې صورت کې د معوض له هغه کاربن څخه شمارې شروع کیږي چې له عمومي یا له مین یا تر ټولو اوږده ځنځیر سره وصل شوي وي. ممکن په سیمه په خبره نه وای پوهېدلي خو زه چې کله یوه بیلګه ولیکم ماته حل کړم بیا پوهېږي. مطلب داسې د یو اوږد ځنځیر د لاس کاربونه لري په داسې یو معوض داسې وصل شوی ده چې دا معوض هم اوږد ده. اوس د معوض نه ته کوم طرف نه شمارې لیکې هغې طرف نه به لیکې چې کوم کاربون د اوږده عمومي ځنځیر سره وصل شوی وي. بیلګه یې داسې ده زده کوونکو یو کاربون 2 یو کاربون زده کوونکو دا معوض اوږد ځنځیر مو کومه ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لاس دا یې موږ ته اوږد ځنځیر ده او 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا ګوره کام ده دا یې موږ اوږد ځنځیر نشي کېدلی دا اوږد ځنځیر شو. اوس په دې اوږده ځنځیرنې موږ شمارې کوم طرف نه لیکو 1 2 3 4 5 یعنې دې طرف نه دغه معوض په څومه شماره ارسي په 15 شماره ارسي دې طرف نه 1 2 3 4 5 شپږمه شماره ارسي ښي طرف نه شمارې سامې نه دي دا سامې دي 15 شپږ 8 9 بالاخره څو او بالاخره لاس. اوس داسې یایي چې دا معوض هم اوږده په دغه معوض نه ته کوم طرف نه شمارې لیکې که چیرې معوض هم اوږد وي په دې صورت کې د هغې طرف نه شمارې لیکلی کېږي چې کوم کاربون د اوږده عمومي ځنځیر سره وصل دي. ګوره دا یې موږ داسې اوږد ځنځیر شو عمومي اوږد ځنځیر دغه ده دغه اوږد ځنځیر سره دا کاربون وصل ده نو موږ داسې به شمارې هم دې طرف نه نه شروع کوئ چې ولیکئ چې 1 2 3 دا به غلط وي. قانون داسې ده چې هغې کاربون نه شروع کیږي چې عمومي ځنځیر سره وصل شوی وي 1 2 3 او د معوض نوم چې ده دا به زده کوونکو تاسې په یوه کوچني قوس کې لیکئ. زه اوس دې ځنځیر نوم چې کله لیکم دې مرکب نوم اول دا معلوموم چې د معوض په کومه شمارانې ده په 15مه شمارانې ده. داسې که شمارې یې ونه ترلاسه پرېږدي خو زه نور شمارو سره کور نه لرم هغه شماره زه روښانم چې معوض ولري ځکه زه لیکم چې 15 بیا دې خط ته هایفن ویلی کېږي بیا قوس شروع کوم د معوض نوم به په قوس کې لیکئ. په قوس کې دغه معوض چې دا په اول کاربن نه چیرې غلی دي داسې کې مونږ فرضوو چې دا د میتایل معوض ده ځکه زه لیکم چې یو میتایل په معوض کې څو کاربنونه دي 3 دي ځکه زه لیکم چې پروپایل قوس په چې کوي قوس په باندې کوي. اوږد ځنځیر څومره ده لاسو ته چې ویلی کېږي لاسو ته دکان ویل کېږي زده کوونکو دی چې شو دی نوم شو. خیر اوسئ. زده کوونکو هایفن او کاما دې ته به هم فکر کوئ بیلګې په توګه هایفن څه شی ویلی کېږي او کاما که زه یو هغه ولرم یوه بیلګه ولرم CH 3 رابطه CH 2 او CH 3 زده کوونکو دا اوس زموږ اوږد ځنځیر ده په دې اوږده ځنځیره کې موږ داسې که چېرته وکسو شمارې به چپ طرف نه لیکو 1 2 3 4 بالاخره 15 نوم چې وخلم 2 کله چې یو عادت ذکر شو بل عادت چې لیکئ په منځ کې به شی لیکئ کاما لیکئ 2 کله چې عددونه ختم شي هغې نه وروسته چې لیکلی کېږي دې ته هایفن ویلی کېږي. داسې ما لیکئ چې 2 دای میتایل
تاسې باید څه شي ته فکر وي د دې ترمنځ باید شی موجود وي دې خط ته هایفن ویلی کېږي یعنې دې ته هم باید تاسې متوجه وه هایفن دا زده کوونکو او د شمارو په منځ کې به څه لیکئ کاما به لیکئ د بالاخره په آخر کې نامه شماره د بالاخره د الفبا سیستم مطابق د معوضاتو نومونه اخلو او په آخر کې د اوږد زنځیر نوم ذکر کوو دا زده کوونکو د الکانو نومېښودنې لپاره نکتې وې چې موږ ذکر کړې اوس یو څو بیلګې راخلو یو څو مثالونه لیکم اول مثال داسې لیکم چې اول مثال که زه ولیکم چې CH3 CH2 CH3 داس کې یو معوض لري CH3 زده کوونکو دې مرکب نوم چې کله موږ تاسې وښلو 1 2 3 4 1 2 3 4 که دا اوږد زنځیر انتخاب کوه یوه څانګه لري که دا یو انتخاب کوه یوه څانګه لري فرق نه کوي اوس دې مرکب نوم چې کله موږ تاسې وښلو معوض چاپ طرف ته نږدې ده شمارې چاپ طرف نه شروع کوم 2 3 4 اوس شمارې ډېرې دي خو موږ یې شمارې سره کور ده چې معوض ولري معوض په څومه شمارانې ده په دویمه نه ده ځکه زه 2 راخلم 3 4 نه راخلم بیا شمارې نه وروسته هایفن بیا د معوض نوم څه ده 2 میتایل اوږد زنځیر په آخر کې 4 ده او ولیکو چې بیوتان زده کوونکو نن تاسې فقط د شمارې زده کړئ راتلونکې ورځ که ژوند ملګرتیا وکړه په الکانو کې اوته لاس بیلګې زه کور ته کوم او انشاءالله زه به وریم چې تاسې به ډېر په منظم ډول پوه شئ خو تاسې نن فقط د کومې شمارې مې ته وښیلې او دا نه مې چې کوم قوانین وښیل تاسې هغه په تطبیقوئ او کتابه بیلګې روغلی هغه حال کې انشاءالله په راتلونکي خپرونه کې بیا بقي خبرې کوو کامیاب بریالي او سرلوړي اوسئ د خدای په امان